وایي تر څو مې په بدن کې روح چلېږي، وایي تر څو مې په بدن کې روح چلېږي، دا به وایم تر اټکه مې وطن دی. دوستانو د پروګرام په دې برخه کې اوس فرهنګي شخصیت محترم سرشاه صاحب ته بلنه ورکوو چې د سټیج مخ ته تشریف راوړي او خپل ښکلی شعر واوري. محترم سرشاه صاحب. سلامونه او درناوی. د کمال صاحب د شعر نه وروسته به زما دغه څومره خوند وکړي د دې پته ماته اوس ولا کې لري. د کمال صاحب شعرونه ماته خپله ډېر خوند راکړي. زه به صرف خپل وار پوره کړم. زه دا شیان کله کله لیکم، په دې خاطر یې لیکم چې زما دغه کېناستل پاڅېدل مې ډېر د فرهنګیانو شاعرانو ادیبانو سره ځي، نو زه هم کله کله دې ته راشم چې شعر ولیکم. یو څو بندونه دي. کله ښکاره کله په غلا پټوم، کله ښکاره کله په غلا پټوم، ناز مې له سترګو د اشنا پټوم، او پرهیز زړګي ته د تسل په پلمه د سرکو شونډو یې مسکا خپل پټوم. کمال صاحب هم ډېر ښه روان خو په دې دویم شعر کې هغه هم دغه شو که مداریان څوک نه شي نظربند کړی. یو وړوکی غوندې نظم دی. سرلیک کې دی تیر دوران لټوم، له ځانه ورک شمه خپل ځان لټوم، له ځانه ورک شمه خپل ځان لټوم، د غیرتونو تیر دوران لټوم، چې را په یاد کړي د غورځنګ وختونه، تور او قلم د خوشحال خان لټوم، د ګرګیني سترګو وحشت په وړاندې د قام بابا مې میرویس خان لټوم، چې بیا ځلانده د افغان تاریخ کړي د پټکي ول د احمد خان لټوم، چې د ننګونو هنګامې پورته کړي توره مې شته خو اکبر خان لټوم، او بیا د ملالو ملښکر راوتی، بیا د ملالو ملښکر راوتی، په لر او بر کې ایوب خان لټوم، چې د وحدت سندره لا توده کړي، چې د وحدت سندره لا توده کړي، دردمند زړګی د ملنګ جان لټوم، چې پلوشي د شعور بیا خپرې کړي، چې پلوشي د شعور بیا خپرې کړي، پښتون بابا محمد ګل خان لټوم، او چې پرې راټوله مې زخمي سینه کړم، تار تار ریښې مې د ګریوان لټوم، او غلیم مې وژني بیا په خپل کاله کې، غلیم مې وژني بیا په خپل کاله کې، په اسویلو کې مې طوفان لټوم، او خدایه د خپل کرم پیرزو دې وکړه، د وخت کیلاب ته بل امان لټوم، چې هسکه غاړه هر افغان شي عزیز، چې هسکه غاړه هر افغان شي عزیز، آزاد خپلواک افغانستان لټوم. ډېره مننه. د محترم سرشاه صاحب نه یوه نړۍ مننه. واقعا شعر د ستایلو وړ دی.